کونسل کې چې کم دی کم از کم د دې 15000 آبادی ده جی او دې پدې کې یو های سکول هغه پمنګا کې دی یو منګا یو هسپتال کور دی جی دې ایریا کې دې کې نو سکول نه نشته دا ور موږ تاسو ډېر احسان مزو چې رالی زمونږ دا خبره به تاسو بره ورسوي دا استاد مونږ د نیلیا والا ډېر احسان مني نو تعلیم په باره کې اور موږ ته خپل څه مسایل نشته دي البته دي ټیچرانو ته د هغه ته د فرنیچرو د بعضې شیزونو ضرورتونه شته کمی شته دی واشرومونه کم دي تعداد ډېر دی نو دغه کمی مونږ په کې شته دي او نور په کې تاسو ته دغه نشته دی هلکان باقاعده ځي جینکۍ باقاعده ځي خو د هغې دپاره هلته لکه ډیسک شو کورسۍ شوه او دغه نه نو سړکونه خو تاسو لیدلي نه تاسو ویزټ نه دی کړی کچې نشته دی جی مونږ ولیدل نه نو کوم ځای مثلا ستاسو سټېشن کورونه جی جی کوم لکه دا دغه دا چې کوم ځای کې دی وړو دا سکول جوړ دی د دغه مسله چې کوم دی د دغه مسله نو مونږ ایریا چې کوم هغه کنه دی ریلوی لاین پورې دا منګارا بیا په منخیله موزه بل شروع کی نو دغه مونږ کړی دي تر دغه دی پورې روډ به ټول کړي تاسو به ویزټ کړي او خوا د منخیله دغه دی ایریا دا نه هغه زمونږ سره تعلق ډیسټرکټ چارتا ده هغه جی او خو صحیح ده جی خو بهر حال تاسو د دې سکول بچی پکې سبقونه وایي نو دغه د پاره تاسو څه دغه دي چې تاسو یو اقدامات داسې کولی شئ چې دغه تعلیمي معیار دی خشي نه هغه خو مونږ پک وایو چې تعلیمي معیار دی خشي ګورنمنټ دې ورسره دغه وکړي دلته به عوام هم کوي اسې تاسو له دا پکار دي چې په دغه ځای کې سره رګبي ضرورت دی چې دغه وړوکی سکول چې کوم دی نو یو کالج غونډه کې جوړ شي بالکل نو په دغه ته چا ځای وي او هغه د لګ هیلپ وکړي او دغه استاذ د دې کله استاذ یو خپل بچو ته دي د خپل کورون نه ځای ورکړي نو استاذ په دې اکل سره خیال لیکو به کنه به وي ولی به خالي خو په دې د دې چې نه کال څه دی نو چې دلته وشي نو لکه زمونږ سره د دلته زینم شته دی رګبي مکه مشته دی هر څه شته دی نو هغه ډېر راخی اته نکی نو هغه بالکل ټیک دی موږ ته نږدې ده سفر کې نشته خو لکه هغه د سټیک چا ته نه خبر نو هغه د هغه لپاره لکه موږ سره خپل ځین نشته باقی تاسو د هیلپ بار کې تاسو د هسپتال یا د ایمبولانس وغیرہ بار کې دا څه سو پوینټ خو نشته چې هغه تاسو او کې جیر تاسو څه مسله ای دا غي طرف نه نو د هسپتال کې خدا غو د چې ګورنمنت کم دا خبر کوي دا دوایانی او دلته په منګا په ټولو دغه کې به دونه رشنی لکه چې دلته دی تاسو که تعداد دلته دروازې وکړه نو 300-400 پیشنټ راځي دلته نو هغه دې باندې هغه دوایانی کوي چې ګورنمنټ ورکوي هغه هم ډېرې کمې دي او د ایمبولینس هم دغه دغه دی چې یو ډرایور دی پیټرول مسله یې وته اکثر زیات کار په موږ په ریسک وکړو اسکول چې جوړ شوی نو مخکې هغه د هلکان دی که نه نو اوس په کې ریسپیکې وایي دا د انا کړی دی چې موږ به ډېرې دا جینکۍ دغه لسم دا جینکۍ چې پاشي کنه لسم یو لسم ښایي چې کوم دی دغه جوړ شوی که نه نو هغې باندې څه کسان مخالفت دا وکړ چېره دا اوس دا جینکۍ پېغلې جینکۍ دا به هغلته ځي هغه خوشحاله کېږي که نه موږ د خپل په منګا کې کړو چې هغه د درګۍ په محل کې دی که نه دا تېرې جاسده کې دی نو موږ وایي که هغه کېږي نو چې په دغه کې وشي.